پکور کی ٹول پیغلی دہجری دیوال راشی پکور کی ٹول پیغلی دہجری دیوال راشی زوانان چی پہجرا کے ٹنگ ٹکور کوی جانانا و زوانان چی پہجرا کے ٹنگ ٹکور کوی جانانا رحمت اللہ وبرکاتہ بلگور فروغ جان حسینی ما جل بیا دسے اللہ مجروح سے سر حاضر ما مدہ پاس سکن دیتا سر ملاقات کی چونکہ مختلف یو بلا پروگرام انہوں من زان لزان لہ وقت والا ملی چیم دیو انتا سر شیر کرو مجروح بابا تک میں چیم نندہ سے پکار رہے سے گپ شپ شیر کو دی سر زکا چی لایو کی ہم مجروح بابا کمی او زمانگا مصروفیات سے وشی انشاءاللہ دیر زر بایا وزل دیا مسلسل پروگرامون تا سر شروع کو پا مختلف آڑا خونو بانے نو مجروح بابا کو رو کی بیخی خیر پتہ دینے لگی بلکل ورک پنیو منگا خو دکھ پلو کتون کو سرا چی کم دین وقت پا وقت باندے پل آواز او پل حس شریکو خدا دا چی منگا بزاتے خود پا خپل باندے پا رو جان حسین سے پا دیر مودو شوطا سو خم غازال مزل کتون کو تا ڈالی نکو منگا ہم سنی دی ڈالی کڑی نو ننم پا ڈکی وا چیارا دی کتون کو تا منگا خپل سوڈان دی کو چی دی دی دا تبا لگا خوشی منگا مسئل لگ بو خاندو دوی بم لگ چی کم دینو پا تبا کشی دوی با زمانگ دا حال نا خبر شی زمانگ دا سهره بگین و منگ با دوی دا خال نا خبر شو تاسو منگ سر اخپل دا خال اخوال زمانگ سر پا کمنٹ باکس کی را نگلی شی بلکل مجروع بابا بر اغاق کوا خویا بطا خویا بما کولا نور دا مینی پیسا چا کولا زمان دا زلا اغا ور پور نشو اغا چی تا با بکی تا کولا نو رکشوه ای دا خبر زمان واورا چی کائنات کو سوک تابع د خپل ځان غواړي دا به خطا بیداری د سبحان غواړي واه واه بابا جواب آسان دی خو جانانا اها په جرګه کې سوک لور مشران مشران غواړي زبردست دا د چا بچی د لوګي نه جړیږي دا د چا بچی د لوبو سامان غواړي واه زه په خپل خاورې مړې م پښتون يم دا سړی مان د چی شي تاوان تاوان غواړي زبردست زبردست ډېر مننه مجرو بابا نو څنګه چلې یار سخو وای سخو په کار دی جره کتون کو ته قلندر بابا یو سینو آی آی یار قلندر دل شما غنیم چستا مین کے بدل دہر اغلا بغیر لدینا کل کل دید سپینی کو گئی غل شما غل اندر لیکی غزل دا دید پارا کزا ہم دا چای پسرو شنڈو غزل شما قلندر لکھی غزل دا دید پارا کز ہم دا چاپ سرو شنڈو غزل شم و بنگڑی می زکا لرکڑ چی شور کوی جانانا دیدن پا پٹا پٹا سمر سور کوی جانانا دیدن پا پٹا پٹا سمر سور کوی جانانا بنگڑی می زکا لرکڑ چی شور کوی جانانا پکور کی ٹولی پیغلی دہجری دیوال راشی پکور کی ٹولی پیغلی دہجری دیوال راشی زوانان چی پہجرا کے ٹنگ ٹکور کوی جانانا و زوانان چی پہجرا کے ٹنگ ٹکور کوی جانانا اے دیدن پا پٹا پٹا سمرا سور کوی جانانا دیدن پا پٹا پٹا سمرا سور کوی جانانا بنگڑی می زکا لرکڑ چی شور کوی جانانا اے بنگڑی می زکا لرکڑ چی شور کوی جانانا اے پا نس خپکے گے او پا نخبرا شرے یا پا نس خپکے گے او پا نخبرا شارے چی سنگ بگزارتا سرا
کور کوي جانانا وچې څنګه به گزارا تا سرا کور کوي جانانا دیدن پپټا پټا سمر سور کوي جانانا دیدن پپټا پټا سمر سور کوي جانانا بنگڑی میز کال رکڑچی شور کوي جانانا بنگڑی میز کال رکڑچی شور کوي جانانا حسینا خلق وای شاعر په زورا نشی وا حسینا آ لیونے پلار کی ناستے مستارا توتا خلق لاس پسر راکا گلی ونوتا شپاور از مستا غمونا میل مانوینو دزڑک وخی ورکا ام دی میل منوتا شپاور از مستا غمون میل مانوی دسڑک وخی ورکوم دی میل منوتا حسین خلق وای شاعر پزور نشی حسین خلق وای شاعر پزور نشی ستا غم ہوئی پا ما باندی پا زور کوي جانانا ستا غم ہوئی پا ما باندی پا زور کوي جانانا دیدن پا پٹا پٹا سمر سور کوي جانانا و بنگڑی می زکا لرکڑچی شور کوي جانانا اے بنگڑی می زکا لرکڑچی شور کوي جانانا پا بنگ پا تماکو پا کوکنار نیم پیرا یا پا بنگ پا تماکو پا کوکنار نیم پیرا سشیرال پیدا کنو خمار نیم پیرا و سشیرال پیدا کنو خمار نیم پیرا دا نور غم خادمی دا غنور لست پریخی و دا نور غم خادمی دا غنور لست پریخی و ز غم دا ولس بنما وزگار نیم پیرا و ز غم دا ولس بنما وزگار نیم پیرا و سشیرال پیدا کنو خمار نیم پیرا پا بنگ پا تماکو پا کوکنار نیم پیرا دیر خیال سوری واچو کرتا دیر مزه اکڑلا اوڑی رو کو سوری وکو وزی تاد دایو خبر رو کو مچی مال جفری دا مجرور لگی دیزیاتا مزه کولا بیلاری را تمو آیا دا اخلا با دکا گشی بس دوم رقدر دا چستا پلار دی ډیر سکوله مجروح بابا ډیر مزه وکړه بس موږ له پکارم دي چې دا غیر غبازو پلار لاړ نشو بالکل او بهر حال چې کوم دې پښتو پلارا ډیر خوان دی وکړه ډیر مزه وکړه کتون کو چرته چې هم یې خوشاله اوسې دا مجروح بابا او فاروق جان حسین لا ورکی اجازه ده اجازه ته اجازه نشته غزل بډاله کې شیرون غزل مزار چې رقیب او دلبر تیر شل کسیل می دمارانو په سر تیر شا دا می یار زلف ل سن ورکه ک څنګه دا چې بوی په ما د مشک انبر تیر شا او په اخر دا چې بوی په ما د مشک انبر تیر شا او په اخر عمر ارمان دې زما وکړو پنکری زبان دے سچی اختر تیر شو د دنیا د خیر او شر تم ته مکا تیغ د عشق چلا چال ټټر تیر شو او غمازان تورا پلاست در باندې جان شو چې حسین دے په خطا کې په ورته واه زبردست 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 ډیر مننه مجروح بابا او کوم کسان چې نوی دي اغه ځان سره دا چینل سبسکرایب کړي زما ملګرو ته زوی ما چینل سبسکرایب کړي لا شي دوباره سبسکرایب بٹن وایسته ان سبسکرایب
منګ دا وی چې بده منګ بوئی ګنه خو چې کله ستا وی راځي منګ دا بٹن وخو نزیغه په مسنجر کې ولګول کې دا ماترانه لږه دا تا دوباره دا بٹن سلوانه او تیار سبسکرایب را ل چې کم دینو کړی بالکل مر کرو زمنګا ویډیو کو تاسو په خيږي او تاسو وای چې یار منګ تا د دوی نوی نوی ویډیو راځي نو زمنګا چینل ځان سبسکرایب کړئ منګا ګوره منګله باقاعده چې کم دینو تاسو موږ خپل مشوره په کمنټ باکس کې را کوی تاسو مشوره په ګل بدل تاسو مشوره به منګا ځان سره اغلو او پای باندې به ان شاء الله منګا د عمل کولو کوشش کوو ډیر مننه چرته چې هم خوشاله اوسئ زمنګ ویډیو خو باید چې تاسو په معیار برابر نه کوشش کو چې به معیار باندې برابر شي خو د کلی د علاقې چینل دی چې ویډیو اپلوډ کو نو کوټه سره د بسخه جو چرته چې هم خوشاله اوسئ الله پامان الله پامان